زمونږ پښتانه وایي د کټ سر ته یو خبره او د کټ خور ته بله خبره. اوس دغه زمانه نه ده چې د کټ سر ته یو خبره او د کټ خور ته بله خبره. دا ډېره ناشنا زمانه ده. زمونږ او ستاسو د هغه ټولو مبادیاتو ویډیوګانې او تدوین په اعتبار د ویډیوګانو سره شوی دی. تاسو ته به زمونږ د ملګري یا ستاسو د ملګري هغه زړو ویډیوګانو کې خیر دی راشئ به موږ لیټ کړو، یو ګنټه دی لیټ شي. زه به تاسو ته په زړو ویډیوګانو کې دا خپل دا کاغذونه روباسم چې په زړو ویډیوګانو کې ما 1 نمبر 2 نمبر 3 نمبر 4 نمبر او 5 نمبر کمی خبرې کړي دي. نو هغه به زه تاته انشاءالله په دې زړو ویډیوګانو کې روباسم چې دا کاغذونه به زما په لاس کې وي او عمده کاغذونو سره عمده عبارات ما تاسو ته ویلي دي. دا د یوه خبره شو. دویمه خبره دا راغلې ده چې تاسو وایئ چې د جرح او د تعدیل خبره مونږ نه ده کړې. نو ما خو تاسو ته وي چې زه به تاسو ته دې ویډیوګانو کې اوس انشاءالله وښیم چې زمونږ خبره اول په جرح او تعدیل به مونږ ابن تیمیه سره څه ده پولې د پټي جګړه خو نشته. خو علماو ته بد وایي مونږ به تاسو ته بد وښیو، علماو ته بدعتي وایي مونږ به تاسو ته نقل. بیا تاسو وایئ چې د جرح او د اصولو د جرح او د تعدیل اصول به توی کړو. ډېره ښه خبره ده. 15 منټه به بیا کینو خیر دی دغلته د جرح او د تعدیل اصول به توی کړو. خو د جرح او د تعدیل هغه اصول توی کول چې تاسو په خپله باندې ځان له لار کولاوښئ او د خصم لار بندوئ، دا ټیک نه ده. چې تاسو اوس ماته وایئ چې په ابن تیمیه به د ماتوریدیانو جرح نه وي، په ابن تیمیه باندې به د اشعریانو جرح نه وي، په ابن تیمیه باندې به د قبوریانو د خدای غزا کې غر کې چې کم ځای کې ټکي اوبه نه وي. زموږ د قبوریانو سره زه ماتوریدي یم الحمدلله په عقایدو کې، زه اشعري یم په اعتبار د دې سره چې زما معتدلاو سره جګړه وي. امت الحمدلله 95% باندې اشعري او ماتوریدي دی. زه تا ته په ابن تیمیه باندې د امام ابو حنیفه جرح نشم خولی، او زه تا ته په ابن تیمیه باندې د امام شافعي جرح نشم خولی، او زه تا ته په ابن تیمیه باندې د امام ابو داود او د یحیی ابن معین او د نسائی جرح نشم خولی. دا واضحات دي، دا بدیهیات دي. زه به تا ته په ابن تیمیه باندې د هغه ثقه عالمانو جرح ښیم چې کوم ثقه عالمان د امت ثقه عالمان وي. اوس که ته هغه ثقه والي نه منې چې نه دا د امت ثقه عالم نه دی، نو خیر دی هغه به بیا کینو د امت نه به تپوس وکړو چې امت دغه کس ته په حدیثو کې په عقایدو کې او په مشروالي کې ثقه عالم وي او که نه وي. که چېرته تاسو بالفرض هغه عالم ثقه نه منئ هغه ځان له خبره ده. خو زه به تا ته د ثقه او عالمانو نه چې هغه د امت ثقه عالمان وي زه به تاسو ته جرح وښیم په هغې باندې. بیا تاسو ما ته وایئ چې زه به تاسو ته د خپل کور نه د ابن تیمیه تعدیل وښیم. خو دې ته ناست یو که نه، تاسو به زما نه کور نه د دیوبندیانو نه د ابن تیمیه تعدیل ما ته وښایئ، او زه به تاسو ته هم د دیوبندیانو نه د ابن تیمیه جرح وښیم چې دا بنډارې مې راوړي دي. نو تاسو نه وي تاسو جی ما چې کله خبره کوله سه مبارک ما چې تاسو چې کله خبره کوله ما نه در رادانګلې. تاسو د الله تعالی په دواړه جره خوشحاله کړي، خو چې تا خبرې کولې ګورې ما پکې منځ کې خبره نه کړې. ټیک شو، زه ستا خپله خوښه ده، الله دې تا ته خیر درکړي، الله دې برکتي کړه. ښه بله خبره دا ده چې تاسو مبارک ګورې مونږ غټ پیر ته ویو، ښه دې باندې ځان پوه کړه چې کوم په پیرانو کې غټ پیر هغې ته مونږ مبارک وي. نو تاسو مبارک صاحب وفرمایل چې زه به په امام ابو حنیفه باندې جرح کوم. طریقه کار دا دی شیخ صاحب مبارک تا ما ته یو 2 ورځې مخکې ویلي چې دا د ابن تیمیه سره به زه په امام ابو حنیفه جرح کوم. دا خو زما دعوه ده، زما دعوه بله ولیکئ، ښه دا ولیکئ، زما دا دعوه ده چې امام ابو حنیفه متفق مقتدا او مجتهد دی د امت. اوس زمانه کې خو بالکل اتفاق دی چې تاسو هم د امام ابو حنیفه رحم الله د اجتهاد نه او د امام ابو حنیفه رحم الله د عقایدو نه او د امام ابو حنیفه رحم الله د مقلدوالي نه او د امام ابو حنیفه رحم الله د اوچتوالي نه انکار نشي کولی الحمدلله. او چې کوم د هغه هم عصر او په هغې جرح کړي دي، نو چې د ته هم عصر دپاره د ابن تیمیه جرح نه مني چې د حسني جرح نه منم، نو دا بیا څنګه
د هغه کسانو د شعبه او د فلانکي جرح ومنم دا ځان له بابونه دي د امام ابو حنیفه په جرح باندې به کېنو ما تا ته ویلي دي او یو لس ځله مې درته ویلي دي بیا به یې درته وویل چې زمونږ تا سره وروري ده زمونږ تا سره دوستي ده مونږ به تا سره په دې معامله کې چې کم از کم کېنو 20 ځله د سره مناظرې وکړو باقاعده به د امام ابو حنیفه رحمه الله د جرح او د تعدیل مناسب چونکې دا موضوع ډېره وسیع نه ده 10 ورځې پس 20 ورځې پس کېنو او ته جرح وکړو زه به تعدیل وکړم خو بیا درته وایم درخواست درته کوم بیا درته وایم چې کومه خبره زمونږ شوې ده دا ابن تیمیه صاحب متعلق ابن تیمیه صاحب تاسو ما ته ښه سړی ثابتوئ اوله کې او زه به تاسو ته بد سړی ثابتوم او چې کله د ښه او د بد نه فارغ شو نو بیا به د هغه د کتابونو نه تاسو ته زه د هغه عقاید ښیم چې دا د ده عقاید دي دا به زمونږ دویم سټپ راغلی وي زمونږ اولنی سټپ په دی دا هغه کتابونه دي چې ابن تیمیه ته صاحب ته کافر ویلي دي دا هغه کتابونه دي چې ابن تیمیه صاحب ته ضال مضل ویلي دي دا هغه کتابونه دي چې ابن تیمیه صاحب ته بدعتي ویلي دي دا چې کله زه ووایم یا زه به دا کتابونه وایم تاسو به تعدیل وکړئ بیا به زه دا کتابونه وایم تاسو به تعدیل وکړئ چې جرح او تعدیل وشي نو د هغې نه پس زما او ستا لیکل د دویمې پاڼې دا دی د دې دا د جرح او د تعدیل 2 اولنۍ پاڼې دي دا دي ښه درېیمه پاڼه 3 نمبر صفحه باندې هغه دا ده چې د ابن تیمیه په کتابونو کې به مطالعه د ابن تیمیه په عباراتو کې تجسیم موجود دی او د هغه په کتابونو کې به یې راته ښیو تاسو که مونږ سره اول کښېنئ د ابن تیمیه په جرح او تعدیل باندې چې مونږ به تاسو ته ښیو چې د امت ثقه عالمانو ته هغه ته ښه سړی نه دی ویلی او هغه ته یې ویلي دي چې دا سړی خارج د اهل سنت او جماعت نه دی نو زه بسم الله وکړو او ټول نه کوئ نه ستاسو خپله خبره راغلې ده زمونږ او ستاسو چیلنج بازي په دې باندې شوې وه چې تاسو به د ابن تیمیه تعدیل کوئ او مونږ به یې جرحه کوو وصلی الله علی خیر خلقه بسم الله الرحمن الرحیم خبره ډېره وکړي مفتي صاحب وایي چې دا یو د شغل دا خو ګمراهي ده ګمراه سړي ته رسول یو ابن تیمیه صاحب سره ګمراه وایي هغه ته صفات د الله سبحانه وتعالی وایي او نور الانسان او په دې اته کې په تفسیر کې وايي او په بل ګمراه ده نو په ابن تیمیه دا راځي څنګه وایي او ماتوریدي زبا ابن تیمیه رحمه الله هغه څنګه وایي چې هغه د نقل اعانت کې او کتاب سنت حدیث په دې کې راځي او دا غوډي یقینیت د فرض او خدمات وکړي د څه خبرو چې خبره مسلې ګمراهي دا جرح په دې کې تاسو دا هغه جرح هغه په اتفاق وو چې په خپل عقیده کتاب سنت موافقي معتدلي محرفني مشبهني مجسمني هغه به په دې کې مې دا جرح ځای بل دا چې په مبادیات کې د خبره د جرح او تعدیل نه شي دا تاسو عین مخیره کوم راغلي تاسو دا خپل اصل موضوع نه مثبت چې موږ په دې کې مې جره کې څه تاسو ته دا او جره د خپل کور دا تاسو اوس ته موږ ستاسو کور خلکو جره نه ما د محدثین د دې راوړل ته د استقامت زه په استقامت نه صفحات ته چې څه صفحات او یا د ماکریدي څخه صفحات دا زموږ د کتاب هغه ما کوي الله کتاب مخلوق رسول الله کتاب مخلوق دا په مسجد صلی الله علیه وسلم دا یا د مخصوصو دیوبندیانو خپل کتابونو راوړل الله په بدل سره د سلطنت د ټولوار دیوبندیانو کوم خرافات دي هغه څه هغه د سې قایل خبر پرسته قایل دنیا د موږ د راتګ قایل د تاسو د قایل استمداد د اخبار من دورونو قائل هغه تصرف په کوم قائل غیر الله د علم غیب د اثبات قائل د وحدت الوجود قائل ایمان کې اجازه د نقصان نه ممکن چې د قرآن له سره په ثابته مسله د حدیث او دا لري نو او تاسو ذاتي عقاید دا په ټول وخت باب دی چې په دې باندې ورته خبره چې د موږ مبادیات شوي د غزان چې تاسو وایي د کریمینال د جسم ثابت کړی موږ به هغه علاقه معقوله موږ نه غوښتو
تاسو ځان ته شوي دا کتاب خبره به دې دې په کتابونو کې بس دا خبر تاسو پرمو کوم نور خبره تاسو دغه نه جوړو ابن تیمیه په کتابونو خبره کوي ابن تیمیه په اصل کتاب نور خبره پرې ده ابن تیمیه دا ابن تیمیه د تعبیر اقوال ومن کتاب دا بس ضرور به شو زړه کې کتاب د وګړه موږ دا خپل کول نه درو هغه ماتوریدي چې اړه شي په اسلام هغه ماتوریدي چې دا هغه کوي او امام من المسلمین هغه شاعر وته اوس په دې خبره کوي موږ ته په کلام الله خبره کوي موږ ته اوس د جرح تعلیم دا جدا مسله نو ته هغه جرح ټول معامل معتل محرف حتی چې نور شرکیات پکې موږ دا خبره تاسو ته کړل دا په ذاتي راغله او کله ویډیو باندې راوړو چې په هغه ورځ تاسو سره اتفاق موږ تاسو سره اتفاق وکړو تاسو ویل چې ابن تیمیه اول تاسو لوازم د تقسیم ویل لوازم چې کله بیا لاړه بیا تقسیم وسره موږ سره وایو تاسو تقسیم ثابت کې موږ نه ثابت بیا دا نه نشته بیا موږ سره د خلکو قرآن په دې خبره شوې لیکل موجود دي کومه لیکلو چې اتفاق ده په خبره وکم خبرو کې څنګه تاسو اتفاق نشته په خبره نه کیږي یو بس دا چې اصول د جرح او تعدیل موږ نه دي وتایم دا به ان شاء الله ستاسو د کور نه که تاسو داسې وایئ چې جرح باب نه کولای په غټو غټو خلکو به جرح ده تاسو مخکې ویل چې دا د موږ تیار دي که تاسو باغ ویلي چې د ابن تیمیه باندې د جرح خبرې کوو او هغه باندې د اخبار پېښ موږ باندې دا خبره موږ ویل چې تاسو د ابن تیمیه باندې سره د جرح واضح دي تاسو په نو نه چې ته په بل چا په باندې پېښ کېږي او شل او سر او مليان براولي او د هندستان او د اسنغال او د سعودي او د سوابي ابن تیمیه دا محدثین په پېښ د محدثین د سری ځکه هغه خلک چې هغه د صفات د جواب شټي د چا د صفاتو کې ګډه وډه ده معطل ده صرف توحید الربوبیت باندې اولوهیت کې ګډه وډه وزه دا هغه جرب ابن تیمیه د اولوهیت او د صفات داعی دي هغه یې مسلمان امام او د توحید امام دی توحید المرسل او توحید متابعت رسول امام دی په هغه باندې د درس سم باندې هغه د الله توحید باندې او رسول الله صلی الله علیه وسلم په رسول په توحید کې غالي جابر مخلد دی او د الله سبحانه وتعالى په توحید کې چې هغه په طرف کوته بعد دا شو چې تاسو وایي موږ باندې یو نو هغه هیڅ لیکلي دي په دغه کې دی د خپل مشهور کتاب کې چې احناف دو قسم دي یو کامل دی بل ناقص کامل احناف هغه چې امام ابو بکر د الفوائد البقيه نه هغه دی یمكن دا کتاب الجرح والتعديل الرفع والتكميل الرفع والتكميل اخري مقصد دی كما دا هو تعليق احناف دو قسم دي یو هغه احناف كامل دا چې امام ابو بکر اصول دي او ناقص هغه دي چې هغه امام خلیفه په اصول کې نه دي او په بوله لکه صرف عقاید علماء دي بلون ځای کې نو په عقیده کې د ماتوریدي څخه مقلدین یا د اشعری څخه او سره د دین چې وای په عقیده کې تقلید نه کیږي او د ماتوریدي مقلد او کیسه د مستحیل برابر چې څه کوم مستحیل د ناس څخه د ماتوریدي مقلد دا وکړي دا ناقص دا اوس دوه خبرې کوو صحیح اوس زما خبره تاسو لما تريد داخلين التوبه او الامام ابو حنیفه مخلدین ځان جوړول دا امام ابو حنیفه په عقیده خبره دفتر به تاسو بسم الله الرحمن الرحیم او زما الله خبر خبر وحنفي په باندې سنت او مخصوص حنفي على سنت تکابل هيڅ هو شاول الله سبحانه ذكرنا على سنت به او حنفي باندې کې شوابي مالکان حنفي به او على سنت کې باندې کې بيديان دې خبره جرحانه منم د پلان کې جرحانه منم د پلان کې جرحانه منم په هغه کې تاسو چې کوم لوی علما یادوي چې موږ د غي جرحانه منو ما تاسو تمخ کې وي چې هغه علما دي چې امت هغه ته ثقه عالمان او تاسو هم دا غینه مجبور یې دا کتابونو نه او ټول امت ته هغه د کتابونو نه اخص کوي او دا غي د کتابونو نه خوشنی چینی کوي
نو چې اخذ هم ته کوې او تقلید هم پې کوې او معانیم ترې نقل کوې او بیا هم نه منې نو دا داسې څه ناشنا غوندې خبره ده چې څنګه یې نه منې. اوس موږ دا نه شو کولی چې موږ تاسو ته صرف په ابن تیمیه باندې د خشویانو او د مجسمو رد نقل کړو. نه، د مجسمو او د خشویانو یا د ابن تیمیه د هغه شاګردانو چې کوم تعدیل یې کړی دی د ابن تیمیه شاګردانو د ابن تیمیه ابا بیا د تا سره نه منو چې ته د امت ته عالمانو خبرې نه منې، چې ته د امت ته ثقه عالمانو خبرې نه منې په دواړو مدویل کې چې شیخ ته دواړو مدویل ویلي دي. نو زه بس هغه څنګه ومنم چې شیخ ته هادي او مهدي ویلي دي. بله دا خبره چې تاسو وایي چې په جرح او تعدیل به خبر کړو، ګوره دا پاڼه د ما لاس کې ده چې تاسو وایي چې موږ جرح او تعدیل نه دا پاڼه د ما لاس کې ده، دا 3 نمبر پاڼه ده. په دې 3 نمبر پاڼه کې موږ دا ویلي دي چې بعض عالمانو ابن تیمیه صاحب ته دواړو مدویل، بعض عالمانو ابن تیمیه صاحب ته بدعتي او بعض عالمانو ابن تیمیه صاحب ته خارج عن اهل السنه او بعض عالمانو ابن تیمیه صاحب ته د کفر نسبت کړی دي. دا پاڼه د ما لاس کې ده، دا د هغه ورځې پاڼه ده. زه به تاسو ته په ویډیو کې نه روباسم، عمده عبارت به روځي په ویډیو کې به اوس دا عبارت روځي چې مونږ کله دته وي چې دواړو مدویل او بدعتي دي، نو خو دا دواړو مدویل او بدعتي به زه تا ته کتابونه نه نقل کوم که نه. د هغه د ابن تیمیه کتابونه په ځان ته هغه وایي چې زه دواړو مدویل. تاسو څنګه خبرې کوئ؟ لکه ابن تیمیه به په خپله ځان ته وایي چې زه دواړو مدویل یم. تاسو د خبرې مقصد دا دی چې ابن تیمیه په کتابونو کې د ابن تیمیه په خبره باندې اخو ځان له خبره ده که نه، خو دویمه خبره ده که نه، دویمه خبره ده استاد شیخ صاحب دغسې ده که نه. تاسو ما خپلې خبرې ته پرېږدئ. بله تاسو په ماتوریدي صاحب باندې خبره وکړه چې ماتوریدي صاحب د الله کلام ته مخلوق وایي. دا به کینو ته د ماتوریدي صاحب غم مه کوه. ما دله داسې کاتی برابر کړی دي چې همدغه ابن تیمیه کلام الله ته حادث وایي. کلام الله څه چې قرآن ته حادث وایي. دا به زه تا ته وښیم انشاءالله. امام بخاري کلام ته قرآن ته حادث وایي. قرآن ته قرآن ته قرآن ته تاسو مته حادث وایي قرآن ته قضا ماشاءالله دولي کېږه په حادث او مخلوق کې فرق بس خیر دی. دا فرق به تاسو ثابت کې نه، فرق به تاسو کوئ. مونږ به تاسو ته دا ثابت کړو چې حادث او مخلوق یو شی دی. اوس به ثابت کړم امام احمد بن حنبل له قول نه به ثابت، د احمد بن حنبل د قول نه به ثابت کړم، د دارمي د قول نه به ثابت کړم، د استاد کتابونو نه به ثابت کړم چې کل حادث مخلوق وكل مخلوق حادث. دا رست را روان دي شیخ صاحب د ماتوریدي غم بکو د شو چې په خپل په پکند کې ورپروزه بیا به چې لاس ته در کوم ډېر لوی جنجال به جوړیږي. بل خبره دا ده او کله شیخ صاحب شیخ ته په خپل باندې قرآن ته حادث وایي. خدای دې خیر کړي. بیا وایي د دیوبندیانو خرافات بالکل صاحب د چا چې خرافات یو ما ورسره ومنل که نه. خرافات ته چا هم نه منم، نه ستا منم، نه د شیخ ابن تیمیه منم، نه د انورتاج منم، نن مه زما منه. ما تاسو ته ویلي دي ټول د چا هم نه منو. اشرف علي صاحب کې یو کو مظهر علي صاحب یو کو طاهر علي صاحب د ټولو نه منو، د ټولو خرافات نه منو. خرافات برد کو په قرآن او سنت. خو جنجال دا دی چې هغه خرافات نه زه بیا په تاسو کې روباسم نو بیا به څه کوې او که نه. زه به تا ته په منازل السائرین کې بیا وښیم چې ابن قیم لیکلي دي چې روح به د حروي راغی او د ابن تیمیه سره به کېناستو او د حروي د روح نه به ابن تیمیه اخذ کا. والج زه به تا ته بیا په کتاب الروح کې وښیم چې ابن تیمیه تعلیق ابن قیم لیکلي دي چې د ابن تیمیه د روحن به راغی او د ابن تیمیه شاګردانو به د ابن تیمیه روحان اخذ کو. نو زه به تا ته بیا وښیم چې ابن قیم لیکلي دي چې په خوبونو کې په اویخه بیا سوال وکړو په خوبونو کې به راغی. خوب سره به بیا ګورو خو پیر صاحب مبارک مشر صاحب هم د ارواحو نه اخذ کوي
او ارواحنا خلکو ته اعطا کوي او بیا د اهل حدیث کا ذوق تصوف دا غینم کړه بیا خبرې رويستې نو بیا شیخ صاحب معامله زیاتیږي وګدیږي نو کبه بلا کې چې تما گرفتاری پاره کې تاسو معنا اول گرفتاری ما پرې دی خبره دا ځان له خبرې پرې بکینو خو به ان شاء الله چېونس کو ډیپټی کاکا سلام دی په سبحانه چې بروباسه ډوډۍ بروباسه مولا چې موري خوراک کوي نو کار کوي او چې خوراک نه کوي نو ور بیا ټکي خبرې نشو کولای وای ها نو په سبحان به خوراک بروباسه ډوډۍ بروباسه موږ بمدا جګړه دی او بل سره وو ان شاء الله کا جګړه خبرو ته وي دې لپاره بکینو بیا تاسو ما خو تاسو ته ویلي اوس دا په الحال لا مناظره چې دا ته زما په قاعده چې کومه خبره دا وزم تاسو نه نقل کوه سره د دې نه که چېرته ما ته داسې غلطه خبره ثابته کړه ته به لا ما ته وایې چې توبه دې وباسه ما ته دوست توبه وویسته چې استغفر الله ربي من کل ذنب د هغه عقایدو نه چې هغه قرآن او د سنت او د ثقه عالمانو د عقایدو خلاف وي ته به لا ما ته ثابته د ابن تیمیه په کتابونو به خبره کېږي بالکل به کېږي ما خو دا راوړي دي دا د ابن تیمیه دا صرف د ابن تیمیه صاحب کتابونه دا مخامخ وګورئ تلبیس الجهمیه دی در مطالب العقل والنقل دی تسعیریه ده سردیه ده ټول دا راغلي خبره به کېږي په هغه باندې به خبره کېږي بل نه چې د معطل جرح قبول نه ده نو د معطل نه مراد کو چېرته بالفر استا د معطل نه مراد که چېرته ستا قوي ثقه عالمان وي لکه سبکي چې هغې ته معطل وې نو دا به ته زیاتې کوې چې ته سبکي ته معطل وې که چېرته بالفرض ته د امت لوی عالمانو ته چې هغه ابن حجر دی یا هغه بالفرض علامه زبیدی دی یا علامه خفاجی دی یا علامه نور الدین سمهودی دی یا بس بالفرض علامه مناوی دی چې دا د امت داسې اتفاقي علما دي چې امت اتفاق ته د دوی په عقاید او د دوی په عمل باندې که ته دې ته معطل وایې چې دا معطله دي نو دا به تاسو زیاتې کوئ چې د امت صحیح قوي عالمان تاسو معطل وګرځوئ او صرف امت ته نه راځي مګر په عقایدو د ابن تیمیه د صرف راځي اسماء او صفاتو ته بس امت ته نه راځي مګر صرف په هغه تعبیر به شریعت معتبري چې کوم تعبیر د ابن تیمیه دی امت دا خبره چرته نه مني تاسو سره چې امت ته صرف په عقایدو د ابن تیمیه باندې راشي علی بدی نه دا خبره صحیح نه دي راغلي زمونږ په عقیده باندې تنقید کوه چې کومه راته ملاویږي خو د هغه ځان له خبرې دي د سحر په وخت کې به شیخ صاحب د سحر مونځ کې د ماسپښین په وخت کې به د ماسپښین مونځ کې د مازدیګر په وخت کې به د مازدیګر مونځ کې دا ټولې خبرې به راځي ما تاسو ته په اول ځل ویلي چې کینو به خبرې به کوو 10 مناظرې به زما او ستا په اسماء او صفاتو باندې راځي خو چې اوس کوم چیلنج مونږ تاسو له درکړی دی او کوم چیلنج زمونږ راغلی دی چیلنج ورته زه نه ویم دا ماله ډېر بدې ښکاري په هغې باندې به کینو زه به تاسو ته د ابن تیمیه دوال او مدلیت ثابتوم او تاسو ماته ته د هغه حادیت ثابت کړئ بس دغه خبره راغلې ده الله دې خوشحاله ساته چې زه ورته هم ثقه ویم او ته ورته هم ثقه وي ابن تیمیه ورته هم ثقه وي او ته ورته هم ثقه وي او محدثین ورته ثقه به ثقه وي مونږ خبره داسې ده مونږ الحمدلله په چا باندې د ګمراهۍ د کفر فتوا نه لګو خو یو سړي خبره چې غلطه وي مونږ یې خبرې ته غلطه وایو کله سړی غلطي مونږ سړي ته غلط وایو خبرې ته غلط وایو لکه ابن عربي او چې کله سړی ښه او خبرې غلطي مونږ خبرې ته غلط وایو حافظ ابن حجر رحم الله عظیم محدث دی مونږ هغه د محدثیت نه او د هغه د ثقافت نه انکار نه کوو خو چې کوم ځای کې حافظ ابن حجر هم انسان د خطا شوی لکه د الله سبحانه وتعالی په صفاتو کې د تاویل قول کړي یا بل کړي نو مونږ غلطه خبره د غټ نه غټ سړي نه منو دا اصول دي تاسو یې مونږ په ابن تیمیه باندې جرح پیش کوو دا زما مخې د کتاب دی الرفع والتکمیل فی الجرح والتعدیل خبره نوٹ کې ځان سره ایقاظ فی بیان حکم الجرح بیا وی الجرح اذا صدر من تعصب او عداوه او منافره او نحو ذلك هو جرح مردود ولا يؤمن به الا المخلوق جرح چې صادر شي د تعصبنا د عداوتنا منافرتنا او نحو ذلك هو جرح مردود ولا يؤمن به الا المطرود لاندې ابو غدس ابلیکی کل جرح بسبب التحاسد
او الاختلاف فی امر العقیده ستاو د سبکی او د ابن تیمیه او د حسینیه او د نورو اختلاف په عقیده کې دی نو چې په عقیده کې ته دا جرح پیش کې دا خو هیڅوک نه ستا مشر وای دا جرح مردود ده ما ته داسې سړی په عقیده کې پیش کې چې هغه د ابن تیمیه په عقیده کې هم نه وایي او بیا ابن تیمیه ته سوال موزل وي ما ته پیش کړه او زه به درته پیش کړم چې په ابن تیمیه کې په عقیده کې به د هغه سره هم نه وایي اگر که کله خبرې لکه مولا علی قاري صاحب دی خو هغه د شیخ الاسلام دفاع کړې ده ابن عابدین شامی د شیخ الاسلام دفاع کړې ده شان ورشاه کشمیری چې تاسو نه په ډیرو عقایدو کې مخالف دي تاسو ته په اکابرین علماء دیوبند کې موږ ته وایي مشر دی هغه د شیخ الاسلام دفاع کوي علامه بدر الدین عینی چې کم بدرت ویلي دي د شیخ الاسلام دشمنانو ته ناغه الفاظ به تاسو سووري خبره ده جرح چې اذا صدر من تعصب او عداوه او منافره او نحو ذلك هو جرح مردود ولا يؤمن به الا المطرود داستا کتاب الجرح والتعديل الرفع والتبيين في الجرح والتعديل ده عبد الحي استاذ د کور کتاب دی بیان دي دغه لیکي دا ما تاسو ویل لکه دغه ابو قدس كالجرح بسبب التحاسب واختلاف امر اخيه كمساله خلق القران وسراشه تاسو قائلين د خلق القران او سبکی وغيرها ټول او ابن تیمیه د قران د الله کلام غني نو دغه خو اختلاف دی چې اختلاف کې د یو سره قائل د خلق القران دی وغه جرح کوي باغ سره چې قائل د خلق القران نه دی دا به څنګه څوک مانی بیا وی وکل قول بخلق الافعال وعدمه وكعقيده الرفس والنسب والتشيع او الاختلاف في المذهب او الاصلتا ته پیش کوم د شوافی جرح په احناف نو تاسو به منی یا د احناف جرح څوک په شوافی ومني یا د مالکانو څوک په حنابلة ومني دا تاسو وایي دا د وړو خبرې دي او الاختلاف في المشرب بين متصوف ومعاد للتصوف د متصوفو دشمنانو په بل جرح کړ دي اصول دا نه دي مفتی صاحب کنا یو بل خبره کو راځي دا ابن تیمیه هم د منځ لري کوي مناظره کو په سیاستو په قران باندې دا هر څه د منځ لري دا الله په کلام او د محمد رسول الله په کلام خبره کو تاسو خپل عقیده د قران نه ثابته کړئ امون د خپل عقیده ثابته او د سیاستو نه ثابته کړئ دا ابن تیمیه هم لري دا اشخاص دي علما دي راځي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا راځي په قران سنت فیصله کو چې قران توحید څه ته وي او سنت توحید څه ته وي او قران او سنت شرک څه ته وي راځي په دې بخاری کتاب توحید تم شول حدیث پیر سے بخاری درس کې مونږ خیر طالبان دغه بخاری په کتاب التوحید مناظره کړ چې دې کتاب التوحید کې د چا عقیده د سره برابر و هغه به مسلمانی ثقبي او د چا عقیده چې د کتاب التوحید نه خلاف دغه دی بدعتي او ظالم مزل راځه سیدا دغه رنګ یا خدا شینه د منځ وباسي کنا په دې علماء په عقاید خبره کوي موږ خبره صفا کړی په مبادیاتو کې تاسو ویلي چې ابن تیمیه تسلیم قائل دی موږ دفاع کوو تاسو ویلي دي چې ابن تیمیه په عقایدو کې دا خطای دی او غزوال مزل دی موږ دفاع کوو دا زه ته یو بل حواله ویم مفتی صاحب خپکیږو بنا د فرمایي دم ستا د کور عالم دی دا د دغه دا جلاء العينين في محاكمة الأحمدين د نعمان الوسی صاحب نه ستاسو د کور دی نه دا تاسو کې چې کم خسړی بیا زموږ ملګری شي دا 66 کې دیو به نن ویني مفتی صاحب علیه الرحمت علیک الرحمه دا به نن ویني دی وی جرح د علماء بعضو په بعضو باندې سره د اختلاف د عقیده او د مذهب نه دا قابل قبول نه ده مطلب لا يؤخذ بقول العلماء في الطعن بعضهم بعضا صحیح شو اوريغا وعن مالك بن دينار يؤخذ بقول العلماء والقراء في كل شيء الا قول بعض في بعض ومما ينبغي ان يتفقد عند الجرح حال العقائد واختلافها بالنسبه للجارح والمجروح طب ابن تيميه باندې جرح کیا مجروح دی
او د جارحین نو په کار خدا ده چې داغه په عقیده کې اختلاف ده دغه جرح به نه قبلي فربما خالف الجارح المجروح في العقيده فجرحه لذلك واليه الاشار الرافي بقوله وينبغي ان يكون المزكون براء من الشحناء والعصبيه في المذهب خوفا من ان يحملهم ذلك على جرح عدل او تزكيه فاسق وقد وقع هذا لكثير من الائمه جرحوا بناء على معتقدهم يا جرحوا على وقد وقع هذا لكثير من الائمه جرحوا بناء على معتقدهم وهم جرحوا على بناء على معتقدهم وهم المخطئون والجرح مصيب والمجروح مصيب بياوي وقد اطال في هذا المقام بيرستوي د امام ابو حنیفه باندې جرح شوی دي په شوافی باندې جرح شوی دي په احناف جرح شوی دي په مالکیانو باندې جرح شوی دي د دې نسوک بیا دا شعر راوړي ومن ذا الذي ينجو من الناس سالما وللناس قال بالظنون وقيل بالظنون وقيل د دې نسوک بچ کېږي مونږ اصول مفتی صاحب اصول ته کو جرح کوي په ابن تیمیه باندې مونږ ته ماتوریدی اشعری په جرح کې نه پیش کوي یو مونږ ته بسقه علماء پیش کړي چې مونږ دغه په سقاط او سره متفق شو که هغه نه نو ما تاسو ته خبره واضح کړه دا کتابونه د مینځ لري کې په قران حدیث مناظره ده بسم الله